Herkesin fark var. Tıkça. Ne kadar differentiate mi diyor? Sıçtı bir kavu. پی ڈبلیو نے سے جڑے گی موافق تھے
एंडोल पॉजिटिव एंडोल नेगेटिव चीज आ दिक्कत है हां शाबाश वेरी गुड कदा पॉजिटिव कदा पॉजिटिव हो नेगेटिव दा तो दमुंगा स्ट्रेट नेगेटिव चलो मर्जी बगे तो ना रेडो ताकि दे ला कंदा चुप ना यो वासुल रंदो तोर जामी हां जो दे अगत चिका बिनो दा गोरा मीडिया से शेयर पे फोन वाटर दे पदी कम टिस्की गिन आ रहे थे लोल हुई आई दा तरीके से कला अर्जुन दम देखिम इना कुलीड को तो डिफोरा पारा किलो सारे मुगुर जी दा पाजेट के नेगेटिव दा फुल मीटर दे रेडी टिल की बता सो नदम चेक कर दा पाजेटिव दिया पास रिंगी सुर रिंगी पे हां बिल्कुल दे कला रिंगी हां नदी मीडिया पास बता दे के रिंगी सही चेक कर सुर रिंग जुड़ी रेड कलर की दा पाजेटिव जो شکل ریڈ کلر جوړ نشي نو دانه کېږي او دا دا راتو وجي دا اسې ته موږ سره پاره دا کوم کېستا پاره بلګو څه شي دي دا اسې ته موږ کوم کېستا پاره بلګو دا ته کوم ګوتا پاره اتلې دا چې موږ موږ چې کوم ارګې زم نو فرض دا نه کوم کنه دا غا کېټالیز پازیټیو کېټالیز نیگیټیو چې دی ها پای کې ارتست نو شي دا فلټ نه تړلې او ورته لا شاته ملګې مې چې ولاړ دې نو دې ورته خلې دا دې باټي کار دي صحیح دی او په دې کې دینه لا دغه دي کنه صرف ما وتا ته بچیو دا ته مال څلورو بس دا به نه شي چې بیا دریا څلور وي صحیح دا دې نه وروه دا دې نه وروه دا دې نه وروه دا دې نه وروه تاسو خبر وو دې باندې غروت کنفرم شي دا غروت کې کنه دې کوم څه دا کوم څه تاسو د پټیک دغه نه پاتې موجوده اسیر بتا دې دا چې ما ته یو کتو وایست نو نو تاسو پرځی مالی پسان غروت د پارم اورې یو مټ ته پدې دې د ډیسکو نه کېد بیا ورته څه وې وړو وړو انټیمیټ ډیټس پدې کېد ها شاباش صاحب لګې دیلو ته دا ویژه نیوټن نه کېږي دا به سری د فین کې به ډیټس لګې دیلو ها دغه وګوره مطلب دا ډیټس دی ٹھیک شو دینه کې چا پیرا زون نشته او کوم نه زون اندې ته څه وې دا غادي سنسيټيو دي کنه شاباش کوم نه زون نشته دا ډیټس دی دا راته چې یو یو بیا سي نو نو وایو دا کنه تصدی کراشه دی سای او یوریاس سیټریټ سیټریټ او پیپټون واټر ډول وی دي ښه